پجنګ نشي پسندرو باندې کیږي پجنګ نشي پسندرو باندې کیږي خبره په خبرو باندې کیږي او دلته نشي دلته ټول مسلمانان دي دلته نشي دلته ټول مسلمانان دي جهادونه په کافرو باندې کیږي دلته نشي دلته ټول مسلمانان دي جهادونه په کافرو باندې کیږي او د پښتون وینه دي دومره شوارزانه د پښتون وینه دي دومره شوارزانه اوس په لږو شان ډالرو باندې کیږي او لکه چې اوښکه په بڼو کې راویزانه پاتې په محبت کې داسې یمه د جانانه پاتې او د محبت نه بغیر دغسې نیمګړی یم د محبت نه بغیر دغسې نیمګړی یم لکه په مونځ کې سجیده چې شي له چا نه پاتې او شیطان لغین زما دشمن دی او ستا خو هم دشمن دی شیطان لغین زما دشمن دی او ستا خو هم دشمن دی زه د آدمه پاتې شوې ته خوانه پاتې او خر زنده سر به مرګ سکی دا حقیقت دی ګرانه خر زنده سر به مرګ سکی دا حقیقت دی ګرانه داسې څوک نشته چې له دغې اجدا خانه پاتې او چې جادوګرو تمسانه یې خامار جوړ کو چې جادوګرو تمسانه یې خامار جوړ کو تاجګل ملنګ جادوګر ورته خیرانه پاتې تا دا وی د په ما ډز مکه ور دوه وخت ګناه به واخلې په ما ډز مکه ور دوه وخت ګناه به واخلې څوک داسې شته چې به زمانه بغیر جنونه کی او ویلې یا شفقتانه دې رب ما نومړی کی دا زندگی خو بلتانه بغیر خوانونه کی سره سه په اجازت کلام دی چې د زړګي چغې مې راووتې د خولې نه بهر د زړګي چغې مې راووتې د خولې نه بهر لکه چې غم دې شو اشنا د اندازې نه بهر او بیا د تمام انسانیت په درد ویرونه کوي بیا د تمام انسانیت په درد ویرونه کوي د چا چې زړه شي د پراغ د سرې لمبې نه بهر مننه او هغه تور سر احتجاج اسلام آباد کې کوي هغه تور سر احتجاج اسلام آباد کې کوي چای پلو لیدلې نه و د کوسی نه بهر مننه هغه تور سر احتجاج اسلام آباد کې کوي چای پلو لیدلې نه و د کوسی نه بهر او بیا به د دې خلکو په زړونو کې خپل ځان وویني بیا به د دې خلکو په زړونو کې خپل ځان وویني خو که یو ځل شولې د ذات د دایرې نه بهر بیا به د دې خلکو په زړونو کې خپل ځان وویني خو که یو ځل شولې د ذات د دایرې نه بهر او مایوسه نه یم که هر څومره تکلیفونو کې یم مایوسه نه یم که هر څومره تکلیفونو کې یم زه خو شفق یم راوزم به د تیارې نه بهر او طالب صاحب سو شعر دی نور چې په دې دور کې خندا او خوشحالي په دې دور کې خندا او خوشحالي لکه مړی کې چې جوړه وي خادي او چې ګلان وي بلبلان ورپکې نه وي چې ګلان وي بلبلان ورپکې نه وي څه مزه به وي د ګل او د سپرلي او چې د واوا او د ډېر ښه د یاران وي چې د واوا او د ډېر ښه د یاران وي نو په غم کې به دې خامخا پرېږدي او چې د خدای او د رسول څوک تابیدار وي چې د خدای او د رسول څوک تابیدار وي په لحد کې به وي دا خلک ژوندي او دا چې پټ پانا د خپې وخي لګیا وي دا چې خپلو نه به ډېر ښه وي پردي او ما شفق درته خپل خون دی در بخلې ما شفق درته خپل خون دی در بخلې راته واچوه د زلفو تیزندي بس